السلام علیکم ګران مینه والو، څنګه امید کوم چې ټول بخیر. زه یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر شوم. مونږ چې کوم زوړ کار کړو هغه پسې به اوس مخکې مونږ کار کوو. ما تاسو ویلو کړه اولنی ټاټ او دویم ټاټ ما چې کوم دی اوس لاسټ ټایم یو ویډیو جوړه کړې چې دویم ټاټ نه به مونږ بیرمی څنګه غږو. د هغې نه مخکې هم نارمل چې کوم سرګم چې کوم زموږ جوړي که نه همدغه د بیرمی سرګم دی که نه شو. دا د اولنی ټاټ نه وه. دویم ټاټ نه چې مونږ کم جوړو هغه دا وو، ډېرو ملګرو پرې پریکټس کړی هم وي انشاءالله. دا د دې ټاټ نه مونږ شروع کړی که نه ٹھیک شو. دې ټاټ لپاره لږ کښته کوم چې تاسو ته صحیح ښکاري ډیټا نه راځو ښه. او بل ما په دې کې دا ما تاسو ته ویلو چې دا د محفلونو او د میلس دغه خو نه دی، خو په دې کې د ګوتو پریکټس دومره بهترین کیږي لکه سپیډ به هم دی سره ستاسو پر راوي. تاسو په دې باندې سرګم باندې بار بار پریکټس کوئ. بل دې کې دا خبره وه چې لکه دا ساری کا دا ځینې ملګري وایي چې یار دا سور بې سوره لږي، دا تاسو چې کله ګوته ډېره دې خوا راوړئ که نه دا سور آوټ شي. ګوره ته ساری کا بل خوا سور لاړو، نو دا ساری گا دا کم چې عام دا کچه سور لګي که نه دا دې ځای نه به ګوته راوړی. ٹھیک شو. ته باندې هم پریکټس تاسو کوئ ښه. اوس دې نه پس چې کم دی نو مونږ به راځو دا خوشو دویم ټاټ وو که نه، اوس به مونږ دریم ټاټ ته راځو. دریم ټاټ چې زمونږ شروع کېږي هغه دا دی د کټه د دې سور نه مونږ شروع کوو. دریم ټاټ تاسو ته زه نږدې کړم، دې ته وګورئ دا دا ځای چې کوم راځي ښه. دې ځای نه دا اول آزاد نه بیا دا دویم ټاټ شو، دا اوس دریم ټاټ دی. دې ځای نه به زه تاسو سره بیرمی سرګم غږوم. دې ځای کې هم تاسو د بیرمی نغمې غږولی شي ٹھیک شو. نو هغې سرګم به داسې جوړېږي چې سا سا نو ری دا دویمې، ورپسې دا دریم چې کوم جوړېږي ساری بم آزاد ساری کا ساری کا ساری کا ٹھیک شو. ساری کا واپس دی هغې کچه سور لره دلته څلورمې پردې نه لګ رابره، خو ډېر به ښکته نه راځئ. دا بیا آزاد زیر مونږ سره جوړېږي. ما تاسو ته ویلي که نه بیا دا چې کوم دی زیر آزاد دا دا نه پس نی نی به هم دا شي او سا به دا سور شي سا دا سا مونږ سره راغی که نه. ګورئ ورته بیا ها نو ساری دا ما نی سا سا نی دا ما دا ری سا ساری گا ما سا سا نی دا پا ما دا ری سا دا سی اتا ٹا کمی سر سرگم جوڑی گی نارمل کنا اوش ما ریتے دی سا ری دا ما اته ټکه مونږ سره جوړ شي. بل دې کې دا رباب هم چې کوم دي نو دا زموږ په دې ځای نو نه یې میلاو. زه انشاءالله دا ویډیو هم تاسو سره شیر کوم چې یاره مونږ به د کم ځای سره رباب څنګه سور کې کوو. نو دا هغې اسان میتر دی انشاءالله هغه به زه ویډیو شیر کوم تاسو سره. دا یاد ساتي دا زموږ شوه د دریم ټاټ نه بیرمی شو را بیرمی مو ته بیر وی چې وته کم پوردو کې عراق بیر وی دا غره کنه. دې دې نبی تاسو نغمې مګ غوړې شه خود ګورت پریکټس دې کډیر خپلې لکه دا ونه بیرمی سمره دغه ته پریکټس ته خل او بیا دې
نغمی شو دی کی بتاسو نغمی مګه ولې شي لکه خو نغمی چې په ګرګو یو خچره باب دې زنه ملاو کوي او بلکې د بیرمه نغمی اب دې نغږی لکه مونږ یو د خیبر زلمی نه زو په کیسه پریکټس کوم چې آیا غږیږي کنه غږیږي کنه تاسو ته ګورې چې څنګه غږولې شم کړی شم دریم ټاک نه بینم ان شاء الله چې کوم ملګرو زموږ دا ریګولرلی ویډیو ګوري دا چینل زموږ سبسکرایب هم کوي او لایک او شیر هم کوي او کمنټ ضرور ورکوي چې مونږ ته پته لګی چې آیا تاسو زما دا ویډیو خوښوي او کنه صحیح دی ان شاء الله بیا مخکې کار چې کوم تاسو ته زه اپډیټ کوم ځان خیال ساتئ السلام علیکم